دا رستا ټیلر پور دی، شه ما د رستا پور دا شه ما ټیلر دی، بس ټول عمر یې خښتګونه ګنډ فول ډبل دی، مګر فول ډبل دی، فول ډبل دی. دا خښتګونه اغه یې ګولنه دی په لور شو دی. ها زه ته چا نه کوم، دی دی په لور شو دی. تین کې ګایز، تین کې ها ګایز، ډبل ټیپ، ډبل ټیپ راته دونو. اه ګولاله 3 کې، 3 کې، 3 کې، بس 3 کې، بس 3 کې. مې چروانه ګټه په ټیلر وخښته کو نشلو اخي، شو جنو مرمې ګولاله. ما نه ما نه ګیم ګرځ په سوچ کې مرو. ها الله بخير کې را سار سه په خوبه په الله پرېدا، نو ټینشن زما په نصیب کې چې ګولاله ته به جیت کېږي نه زه به جیت کېږم. او چې زما په نصیب کې چې خارې دبل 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 ڈبل دے ڈبل. او ما تھینک یو 3 کے زر پورے کا مایا خان، میں ہوں مایا، میں ہوں مایا 3 کے 3 کے 3 کے مایا خان 3 کے بس تھوڑا جوڑا میں چھو یال تور جوڑے میں لگی لے جو کا بس چھار نہ شم ٹیلر ا سٹاپ پنشمنٹ ما دماغ کے ساتھ لے گیم میں ختم کر دیتا ہوں. ویلکم امے ویلکم مایا 3 کے ورا لکم دی بس 3 کے رہا تھا پورا کے گائز ټول ملکه کړو ملکه دوستانو. او مایا خان، مای خان، مای خان خلک، مای خان سوري مړی خپه ولا او شټ وې شټ ګایز ولا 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 ګیم کټي. ها ګیم کټي ګایز دې چلو ګیم کټي خان سره چلو سره چلو ګیم کټي ستا د جرأت تا جرأت څنګه وګټه کړې؟ دوه سوال کې بات کرنے تا جرأت څنګه وګټه؟ چپ زبانو ګلالې دې تا جرأت څنګه وګټه؟ دا اوس موږ سپ ټیلر ہے جرأت څنګه وګټه؟ جرأت ګایز 3 تاسو سلور زر ولې سچنو کې یار، سچنو کې یار سلور زر راته پلی کې زه بل ګلیپ شیر کوم چې څنګه باندې بل فل ډبل ټیپ، فل ډبل ټیپ، فل ډبل ټیپ، فل ډبل ټیپ، ډبل ټیپ کوم، فل ډبل ټیپ. وستا خوښم سبا کې یم انټر گیم کا راستہ دا جو رت گیم کا جی کلا تر پر مکا اللہ بخیر کی اللہ یا اللہ گیم روان ہو گیا یا ڈبل ٹیپ چیز کی، ڈبل ٹیپ چیز کی. دا سما دشمن کم یو دی چلے کیوں گورم بچی خو خبر ہے صبر کوا او بابا ما پنے گم گٹھے گم گٹھے او با گٹم دایم ما دم پلیو کای سب برابر کا لکا آز رتورا ای دایم کلی پمینو او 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 ما ذا كم قصان نفسي احمد ويلكم شو احمد ما نبرا تما تا بات بات بوري اي ما دري قصان تا نفسي دري قصان تايس قصان دير دي خوخار بشي عمي لازم تخيل ده جابلون ده ويده جورانا وانده ده بايس چلو كي كنا گايز دبل ٹیپ تيس كي يار ما تا پتا ده خارم كنا تاسو يو يو جنم ريشتو دنا بما غتلي ٹیلر پنشمنٹ برا باندې کې کونه ما اپ کې لازمی یا حق به کی زه خپل ګیفټر نه ده پوس او
ouais, punishment number one. Jim, por mal. Vai, cana. Ah, punishment l'Italia mata ora. Tao, cha. Surla la boca, dico prosa. Tu calem natali, gam, da sucho maneki. Da spenda para colare calem natali, ignori khabari. Stavio punishment l'Italia mahtur, gam, mahtur, tu l'Italia turki, da. Drem. Drem, dai, di, da boca. Dup, da subo, da max. Yo, gida subo, da max, tu arava. Mahtur, kaman, khair de zel. داني برا وانا روحي جزا خير دي داني ولي داني سنگر خيجي دا مو داني وطا من داني خيجي يا فما داني بيارا خيجي دا ما تركي نازل كيرك داني خيجي خيجي خاپا نشمل كوم دول تب دا كيم فما لگو گتا يا لگ انت پختانه اکنا بيام روا نو گتا لگ غير تراولي سيتا دا خفتا گونو شلو سبارو کا اموش گوس اموش تا دي خفتا گان جوري دا پیشلوم سبارو کا تیلرا No punishment to come, ten, no tension, silent welcome show. Punishment go, punishment go, punishment go, ta khode tabo barbaad kar. Ta khode tabo barbaad kar. Yaani wala sa khore tum magar shay khode, la tsi khore. ايه ساكت انت بخير علي مرا ماركل بورم سبوري ماركل راسل ميش دول دوكان كي ماما غرما غوري غرما ستوي سيدا دول دوكان كي مدا دراسي ما عليك دا غرما زيش توي جايز غوري علينا ناس دبل تاب تيس ازرد نورا ازرد نورا غرما ستوي وي غرما غورم ايه دا جيبتر نمو لي كاكانا جيبتر سنم دي انت مخطور كمخه مخطور كمخه ده نجي ده سكر حالنا دي والا كسي ما كوا ده 10,000 لتر دي غستي طور ساقو تاكي طول ادفونا جشان دي دي او تاو طور كره نوخ خبروا سالي طور كره نوخ خبروا تيك ده كان يار دونم مكوا سو زما سكين دي زما ده مرگي نوم دي جالتا وليگا ها؟ او ماما ماما ما خان گلال ازرت ولي گزرت ازرت ولي گزرت اچولي كم اچولي كم غردون زي نشتا بكي اچولي كم بوي بشي يسي ما كم اچ انو لگا ان عندي خراب ولا قلب لو ما حكي ولا لو كان زما زما تندي بلاك بورد ندي هاي زما بدلت والي كان يا رب بدلت والي عباس ويلكم بدلوا ولا بدلوا ولا بدلتے ہو اے چپڑا لانے کا بے غیرت ماں تے چپڑا نہیں عقل دینے لڑو کو یا ٹیلر بچیا اے پروانی سمجھا کنا تو زوج دا خپل پین راولم کو اثر دے دیا گائز ڈبل چیک ڈبل ٹیپ ڈبل سنگ زوج پاک دوستانو لو ہون تے سپورٹ کو کزما لو ہون سمنا سپورتا ہوگی 3,000 رات اپلے کے یہاں پالوان I'm no پالوان No وے گلالے پالوان اشی ولالے خطا شیل اسی سابس شیل خوری دا سی کسی سابس مخوٹی کی میں نا قسم دے بسی رولا سم سم دو گرا دا خیر دے جا سا خبر نوے الله بسكرا ولي زمانة ودي أبرا لسكرا ولي آه وو وو تي جامعون ورانا قندي
بچی الله شته الله به ما له سوکرا ولې غم مکو الله او تعالی خصوصا دې پنیشمنت در باندې کوم ټول مخو کدل ته وي کړه کړه سکه سکه تا پر سو مخ ته وکړه.